دا د غزل یو شکل دی چې د بابا په شان کې ما لیکلی دی، حضرت حمزه بابا په شان کې ما لیکلی دی. او دی وایي ستا په اننګو کې د حمزه د وینو سره دي، ستا په اننګو کې د حمزه د وینو سره دي، او تشې د پښتو غزل ځوان زه د بابا کړم. په دغه شاعرۍ او په دې بیتونو باندې د غزل د قید نه ایستلی دی. او بل ځای کې وایي چې ما حمزه ته یسربي باده خاونده، ما حمزه د یسربي باده خاونده او په ښاغلې پیمانه کې د افغان را. او بل ځای کې بیا وایي چې دغه حمزه سفر که د اجاز وي نو هم نو زه د پښتون د قافلو سره ځم. خو په آخر وخت بیا وایي چې دغه شاعران د لوړګیني د شاعرانو قدر نه کړي، آخرنی وخت کې لوړګیني د شاعرانو قدر نه کړي او سر لالونه یې غورځولي په ډېران دي. نو بیا د هغې نه وروسته د لوی سفر نه چې موږ نه لوی سفر لاړ، ما وروسته بیا دا شعر لیکلی چې د غزل ناوې، د غزل ناوې چې ښایسته یې که بدرنګه، د غزل ناوې چې ښایسته یې که بدرنګه او ځان ښکاره کړه او لږه شکوزه له پالنګه. د غزل ناوې چې ښایسته یې که بدرنګه او ځان ښکاره کړه او لږه شکوزه له پالنګه. او وربل دې چا درته چوټي کړ، وربل دې چا درته چوټي کړ او چا پولې پولې او وټي کړ. میدان کې ودرېږه اس کا غاړه دنګه او ځان ښکاره کړه او لږه شکوزه له پالنګه. د غزل ناوې چې ښایسته یې که بدرنګه او ځان ښکاره کړه لږه شکوزه له پالنګه. سترګې د چا کړې درته تورې، سترګې د چا کړې درته تورې او د ناز کاته کړې په څنګ ګورې. او سترګې د چا کړې درته تورې او د ناز کاته کړې په څنګ ګورې. او میدان کې ودرېږه اس کا غاړه دنګه او ځان ښکاره کړه لږه شکوزه له پالنګه. او په ډنډاسه دې شونډې سرې دي، په ډنډاسه دې شونډې سرې دي او زلفې دې مخ باندې خورې دي، په ډنډاسه دې شونډې سرې دي او زلفې دې مخ باندې خورې دي. او د لونګین خوشبویي دې خېژي له لونګه او ځان ښکاره کړه لږه شکوزه له پالنګه. او په پښتنه بڼه سینګارې، په پښتنه بڼه سینګارې او ځکه د زړه سر د خاکسارې. حمزه بابا تر مرګ ولاړو ستا په ننګه او ځان ښکاره کړه لږه شکوزه له پالنګه.